قالت یا ایها الملأ ویل اے دربار والاو افتونی مال جواب راکې زما د خبرې په باره کې امر دې کتره جواب الخط خط جواب څنګه ولیکل نیم زقاتعتن امرن پری کون کی خبر لرا تر دې پورې تشهدون چې تاسو حاضر شئ دته فتوا ولي ویلا مقصد راو کلک مشوره راکړه د خپل رعیت چې نو ډیر خیال وساتو دومره مقام ولا ورکو تاسو نه په غیر ورسره یو خبرم فیصله نه کو تاسو بس خبر راکړئ ځکه علماء وی چې دا خزه چې وا په امور د سیاست باندې خپېدل قالوا ناغي قمقلوا لك هغه ته ویلي اسملای والای ډیر قمقلان ویل منګه چې ولو قوا منګه قوت والای او ولو باسنو منګه یو جنگ والا ولو قوت نه قوت الابدان والشجاعت فی الحرب دو خبرې ذکر کړي یو خو زمنګ بدني قوت هم ډیر زیات بل دار چې منګ جنگي ملزانې ولوی باسي سخت جنگ والای مقصد یې څو معنا جنگ وسره کوله منګ ته چې د صلح خبرې نه دی پکا منګ الله پکاره چې جنگ وزو بیا ویل والامر الیک کار سپار شیطان تا فنظری ما ذاتا مرین ته سوچو کا چې ته فیصله کې فنظری ما ذاتا مرین دی آیات کې دین د معلومیږي مشوره به ورکه خدا به بینوي چې زما مشوره به خلک خامخا مانی لګ ول زمنګ مشوره دار چې جنگ کوو نور ستا خو غره خبر ته څنګه کې نو هغه مونږ ته وایي د دې آیت نه چې د سی وی قرآن کې راغلي دی الله په قرآن کې چې یا ای الذین آمنوا ان جاءکم فاسق فتبین د څه خبره الله تبیین زال سورته تبیین خو چې څوک د خبر راوړي تحقیق خو بکې کا تحقیق زال نشي دا بیل خبره چې مفید د علم دا او کنه راغله هغه په خپل دې مسله یو تحقیق دې د خبرې د دې دوانو په منځ کې فرق دی قالت نبی ویلیا ان الملوک اذا دخلوا قريه وخيار کذا جنگ ویل نه کړ د جنگ چې ډېر آثار ډېر خراب ویل یو وطن ورانیږي ملک په دی باندې ورانیږي او بل دار چې عزتمن خلک په جنگ کې بی عزت شي ول جنگ خنه دی زما مشوره ول دان قالت ناغي خزي ویلا باچاهان چې کلا ننوزي او کلیتا د جنگ په نید باندې نو افسدوها کله وران کی وطن بد جنگ میدان نه جوړه لکا دا یاد ساته افسدوها ملک ته چې یو ځل جنگ ورننه وته نو بیا دا غینه جنگ وتل سیاسان نکیږي یو پکې دا کار دوی مدار چې ګرځي د عزتمنداري ادا اوسیدون کې راغی اصل ذلیلان عزتمند د خلکو ته پکې ذلت نصیب کی وکذالک یفعلون دا یت الله د طرفه تصدیق لري د کلام او یاد هغه کلام دی چې دغه سکی د بادشاہانو دا طریقه وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون زلیگون کی مدیو تدالیلا گورما چې پس جواب سره واپس کی گله گله شي روح المانوی دی ویلیو زو ته هدیه لګما کو دنیوي بادشاہو کنه په مال و خوشاله شي منګ به سره به د موافق معاملې او که چرته د نبیو کنه په مال نه خوشاليږي نه به تابعداري کول پکای دی رشوت ته هدیه ویرا ان مرسلتن الیهم بهدیه خدایا ساته چې د نوم په بدلیدلو سره شی نه بدلیږي لګا ځکه سليمان علیہ السلام قبول نه کړی فلما جاء سليمان قال تمدونني بمال څومره هدیه لګلې اسرائیلیات تی ټول ابن کثیر ویل دسی پکې نشته چې دومره قیمتي سره زرو او دومره سپین زرو او دومره یقیني معلومات نشته جا زمیر چاته راځي دی رسول تا خو معنا د جنس پکې دلک
ذکر او ترستا اتومی دوننی صيغه د جمع ذکر کیا چې کله راغی استاد سليمان عليه السلام ته نو قال سليمان عليه السلام ویل تاسو مدد کوي زما سره په مال باندې زما مال ته ضرورت دی نبی چې داسې فراست ول الله ور کړی او خیرتوب ول ور کړی الله چاغه د هدیه او د رشوت فرق کولی شي فما تانی الله فسغس چراکری الله ما تغور لرا سن چې تاسو ته درکړي بلکې تاسو په خپل هدیه باندې ته پرهونه لوي کوي تاسو چې په دې مسته وي چې موږ دغه ته هدیه را لګي ارجع الیهم وصل تخفیف ورکی راول واپس شدیتا فلناتینهم که خبرنا منی من براوړو دیوتا د سلح کرلا قبل لهم چې نبوي طاقت د مقابله د دې لپاره پاغي باندې سمانا نه یعنی ان لم یاتوا مسلمین نو فلناتینهم روح المانی وي که خبره نه منی بیا غوړي ذکرې درلېګم رو باسو منگا دیل را دا کرینا زلیلان و هم صاغرون او دی بس پکی پا مغلوبیت بانی سپک بشی دی ویویل یا ایوه الملعو یا دربار والا و ایوکم یاتینی بیارشها اگه اومن لچ بس درزو جنگ مکه ورا سبز ویل یا دربار والا چاویل سلیمان علیہ السلام وسویل یا ایوه الملعو ایوکم یاتینی اید ملعا مشرانو ددو هم اسمبلی وکنه دا سلیمان اما او ددم د شورا کسانو لکه سوک براولی ماتا عرش ده خزی مخکنائنا چراش منگتا مسلمینا مسلمانان دا تخیتی ولی اول راوڑو زنی خوی چې داتی نمخ کی مالی غنیمت گرزول غالی که بے مسلمان شی بے بیتی نشاکتے دا قول غلط تے صحیح خبردار معجزه او ته پیش کوله لګ ځکه او ته ویل چې را تخ راوړل غواړي قال ویلی عفریتون یو طاقتور من الجن د فیراننا سرکش معنا مکودل ورسته د ځان صفت کړي او سليمان عليه السلام پاغي سکوت کړي مراد د عفریت معنا څه یو طاقتور پیری وی زبان راوڑما دیلرا تاتا قبل ان تقوما مخیر پاسید الوستانا من مقامکا دخپل زینا سلیمان علیہ السلام با دا غرمی پٹیم کی پاسیدو دا قضان زیب ماس پیخیم ترورسو مدیده زیم علیه ددی پراوڑو لبانے لقویون زورا وروامین اماندار میما سمانا دی یعنی تمرا زور مالا اللہ را کرے چه زرا تخشم راوی او امین ما فيه من الدرر زبه چره ملغلره چره کنه هغه به نه خراب کوم لګ هغه ته به نقصان نه رسو دای چره د ځان صفاتو کو چې زه شم در آیات دلیل دی په دې خبره پیرانو کې ځنې د سي طاقتور پیران شته دی غټ غټ اشیاء وړلې شي غټ شي نه شي بس الله ولې د زور ور کړی قالا نویل اللذی آکسا چراغ سر و علم دا کتابو ویلزبی دل راونم قبل یرتد الیک طرفو مخی داغینا چو واپس شتا تا نظر ستا سترگی سڑے کولاو کی کنا بیت بندی کی دیتا رد البصر وی رد الطرف تاوی زجاج ویلی زبی دل ویل راونم دا پختو کی و تخلق درب دا سترگی پا مقدار کی بیدا نو وقف دے نو بس سما بس زاد المسیر وی بس مخی تے او بس خدا کسو کو چی داویل چی زبی لدسترگی پرب کی راورسو مشهور داره چی دا سلیمان علیہ السلام وزیرو عصف نم یو عصف او دای کاتبمو عصف خلق رسیوی دا دسی حدیث کے نشتا خو خلق رسیوی سلیمان علیہ السلام دو وزیرانو یو افغانو یو عاصفو عاصف نیک عمل سره او د افغان چې دا چلولی سره افغانان او دا پښتانه ټول داغه په بچو کې راځي اگر چې خلک اوس افغان خاص خلکو ته خو دا ټول پښتانه افغانان دي لکه د افغان بچی دي وې دا هغه معجزه و چې مخه ته کې خو دا کرامتو
خو کرامت د ولی معجزه د نبی وی لکه. دویم قول دار چې دا جبريلو چاغه ول زبې د پسترګو پرب کراو. ورا قول موږ تداخ کاری چې دې کې قال الذي عنده علم من الكتاب نه مراد په خپل سليمان عليه السلام. سليمان عليه السلام ویلي چې زبې مړ پسترګي پرب کې دراو. دا قول غره ذکرې علم من الكتاب دا غسر وسو. بل دا چې انا آتیک به دا ټکم په دلالت کوي. ورست فلما رآه مستقرا ټکم په دلالت کوي. یو سړی دوا کسانی تورا کار لکه په څومره وخت کې نو هغه وی زبې پورس کې وکم. نو دا بل طبيعت په خپل وی زبې دله په یو ورځ کې وک په نیم ورځ کې دله وک. نو دا قول چې قرطبي دی له ترجیح ورکړي چې دا قول غوړه دی. دا قول نه چې څوک دا وایي چې داغه د غلام د وزیر خبره ودا چې کله ولید او مستقرن عنده قرارین انکه دغه تعالی دا زما د فضل درب ندی. هاذا من فضل دا الله فضل له پما باندې لیبلونی دیر پارا چې امتحانو کې الله فما چې شکر وبا سمو کنه شکر کوما چا چې شکر استنه شکر استری خپل فائدې لپاره دی. چا چې ناشکری وکړه نو زما غنی ذات ته عزتمن ذات. قال نکروا لها عرشها ویل سليمان عليه السلام بدل کې دي تا عرشها تخت دي کته پورته کوي سمل غلری پکې نوري ولګوي ستیل راو باسه لګ بدل را بدل کې لګ نن زورو دا کار ولې کې لګا زکه کو ګورو منګه چې دا د هدایت والا نه دا او کده دا خلقنا لا يهتدون چې هدایت نه به مزي پویږي او کنه څنګه زنانه دلک. فلما جاءت قيل هكذا عرشك چکل رالنو وتویل شو هكذا عرشك ستا تخدسي سوال وتا دیو کو کنه دی اشتبار او استپاغه باندې ویل هكذا عرشك مقصد پر سوال کې سو اخفاء ستا تخدسي دي ناغم ډیر وخیارا. هغه ویل قالت کانه هو گویا کې دا چې زما تخیل لگا کانه هو لگ دسی ونه ویل دا اول نه چې نعم لبسو نو پلبست هغه د سکارو کو چې تلبیسی پر راوستو نه دیم په تلبیس په جواب کې راوست لکه دا چې هغه زما تختی لگ. ځنی علماوی کأن اول کې ذکر کا لکا چې بیرته توکتل بیول هو دا خو یقینا زما داده لګ. ووتینا العلم من قبلها یو معنا رسیدا ووتینا العلم دا قول د سليمان عليه السلام کړ من تعالی کله شو علم په اسلام د دې باندې من قبلها د دې دراتلو نه مخکې او منګه مسلمین یو منون کیو د دې عقل. خو دویم قول دار چې دا قول د دې خزي دی لګا اخزي ویل چې وتین العلم منګ ته د مخکنه پویرا کړه شه دا په دې خبر باندې چې سليمان عليه السلام رښتینی پیغمبر دی او دا قول غوړي کله چې زمام هدیه قبول نه کړنو زه په هغه وخت کې پوه شم چې دا پیغمبر دی. من قبلها مخکې د دې معجزې پیش کولنه یا من قبلها ما قبل مجيئها زچ لا راغلی نو مکنه ماته د مخکې نه پتا وا. وکنا مسلمین او یو منګه مسلمانان مسلمانان من د مخکې نه خبره مده وصدها ما كانت تعبد صدها یو خدای سره چې دې کې جواب د سوال کې لګ سوال د سره چې دومره وخیاره کړه بیا ولې د غیر الله عبادت کوي. جواب درې معاشرین مجبوره و غریبه منا کلیوا د خذل را ما پایل دي
ما غص چې دی به بندگی کولا سوا د الله نه او بل داوا چې نه كانت من قوم کافرین و د قوم کافرنا د دې د وجه نه غریب خطا شی ولګ د غیر الله عبادت سبب باندې شو د شرک لپاره او قوم هم مشرک ولګ دویم قول دسلی چې دا صدها ضمیر راجع دی د صد ضمیر مستتره سليمان علیہ السلام من اکلا دلرا سلیمان علیہ السلام دا غچانا چې دی بوله بندگی کولا سوا د الله نه د نور اوس په مې بندگی بوې دی کا سلیمان علیہ السلام ویل چې نور په بندگی نه کوي دا منه زکه کړ چې دا د قوم کافر نه و زکه وته ویل چې نور به د غیر الله عبادت نه کوي نو قیلا او تویل شو چې نن وزا سره بنگلی ته نن وزا دا یو تولی ویل چې بنگلی ته نن وزا یو قول دسیو چې خزوانو د خزي کاردار چې بنگلی ته کور ته باندې وځي لګ زکه وته خبره دویم قول دسی دی چې دویم وجه دسی وا سليمان علیہ السلام او تداخی ستا سره چې کوم نعمتونه دي زما سره داغې نه ډیر خېری راګه لګ نه وځه دسی بنگله د تخیامه چې تابه د اوسه پوری نه لیدلې دسی بنگله د تخیامه ول نه وځه بنگلې ته چې نه وته فلما راتو کله چې ویری دلا بنگلا خیال پیو کول جتن د چپی دوبو غپا دی ذهن کې داراله چې دا غنه دوبو یو چپا دلګ وکشفتان ساقها او اراده وکړه د لری کولو د پردې د خپل پندونه پنسي را چتولې راغ وکشفتان ساقها سليمان علیہ السلام او تویری مخکاره کو پنسي دې مچوتا انه صرح ممرد دا خو بنگله دا ممرد جوړه ده من قواریر د شیشونه بعضی خلک دلته تقیسی کوي تفسیرونو کې لیکلي چې ځنې خلک ویلي چې را شیطانانو ویلي چې دا خو به و سليمان علیہ السلام په نکاح اخلي کا او دا چې ونه دا وی خاپیری ولګ او ویلي سليمان علیہ السلام کدای په نکاح کې نو بیا با د دې چې کوم بچی وی نه هغه به زمنګ باندې بیا د پاسه حکومت کې زمنګ ټول حالات به او ته معلومات نو شیطانی او توکل وکړه چې د دې په باندې غټ وخته دی لکه او زه ویل چې تی معلومات تو که زمنګ خبره ته دروغ کاری دی بارکه تفسیر مدارک وی دا خبره غلطه ذکر دا قول وی باطل ذکر دی د نبی د شان سره د څه کول څنګه جایز دي چې د پردی خزي پاندو ته وګوري نه دې کې اصل کې دوه مقاصد لکه مخکې منګه ذکر کړ ځنې خلک پکې لا دسی وی سليمان علیہ السلام په دغه وخت کې چې بنگله ولا جوړه کې جلتا او جلته ولا بنگله جوړه کړو ته وی خدا علامه بدرس کې ویل صرح کې الف لام ویل زاړه دی ویل مقصد د سې چې دا سید خلقو د سليمان علیہ السلام د بدنامولو لپاره یو څه کتلی دی بس ډیرو ظالمانو ځنې خلقو سليمان ته ساحر ویل لکه مخکې چې تیر شي او ځنې خلقو ته د سې غلطو خبرو نسبتونه کړی واغې ته نکاح یو سکړی ده کنه دسی په صحیح حدیث کې نشتا دومره نه چې حکومت یې تنواخستو دومره ته معلومیږي ځکه دسی او ته ویل چې کیلا لا حدخلی سرها نور به بیرته تخت نه خېږي بس بنگلې ته نه وځه بس حکومت ختم قالت نبی ویلې ربي اني ظلمت نفسي اے رب ما ظلم کړې په خپل ځان باندې و خیال واخو په اخر کې لګه بي خیر توپ ته وشو ځنې شاعران وي زنانه کوي ډېر او خیال کړه افلاطون د زمانه شي خو بیا په کې هم څه خبرې پکې لګه ډېر او خیرته واخو په اخر کې لګه غونته د سي بیرته ده
ناپوی کارو کوي خپل اقرار کوي خپل غلطی مني ویلی رب اما ظلم کلی فزان باندې ما اسلام راوړی د سلیمان علیہ السلام سره لله د الله لپاره چې رب د مخلوقاتو دی